جاوید شاه صاحب ته به خواست کوم چې خپل شعرونه راسره شریک کړي. جاوید شاه صاحب. فطرت صاحب ډېره مننه. یو غزل درته پېښ کوم، خو هغې نه مخکې دوه درې شعرونه د صدر صاحب په اجازت سره شعرونه چې ستا یوې وعدې ته زما سترګې دي، ستا یوې وعدې ته زما سترګې دي، هغه یوې شپې ته زما سترګې دي. ستا یوې وعدې ته زما سترګې دي، هغه یوې شپې ته زما سترګې دي. خو را به شي که هسې دې واده کړي، را به شي که هسې دې واده کړي، تل د ستا کوڅې ته زما سترګې دي. مننه. او نوره د ژوندون ستمه نه لرم، نوره د ژوندون ستمه نه لرم، اوس خو مقبرې ته زما سترګې دي. او دې کې یو بل شعر ده چې کله به تې زیری د اقرار اورم، کله به تې زیری د اقرار اورم، ستا د سپینې خولې ته زما سترګې دي. مننه. دا پوره درته نه بل غزل درته وایم چې څومره چې د یار د پامه پرېوتم، څومره چې د یار د پامه پرېوتم، دومره د ژوندون د بامه پرېوتم. څومره چې د یار د پامه پرېوتم، دومره د ژوندون دا ملګري که رځینو راولئ که نه خیر دی څومره چې د یار د پامه پرېوتم، دومره د ژوندون د بامه پرېوتم. او وخت رانه مستی د زړه نه وویستې، وخت رانه مستی د زړه نه وویستې، ځکه د ساقي د جامه پرېوتم. وخت رانه مستی د زړه نه وویستې، ځکه د ساقي د جامه پرېوتم. او ستا غمونو ډېر زیري زبر کړمه، ستا غمونو ډېر زیري زبر کړمه، لاړم د سکون آرامه پرېوتم. مننه. او غم دې د حجرې جومات ته وویستم، غم دې د حجرې جومات ته وویستم، خدای به د دعا سلامه پرېوتم. غم دې د حجرې جومات ته وویستم، خدای به د دعا سلامه پرېوتم. او ای بې وفا څومره دې بدنام کړمه، ای بې وفا څومره دې بدنام کړمه، ستا په سر د کلي کامه پرېوتم. ای بې وفا څومره دې بدنام کړمه، ستا په سر د کلي کامه پرېوتم. او دومره نفرتونو کې راګیر شومه، دومره نفرتونو کې راګیر شومه، ستا د محبت د ګامه پرېوتم. دومره نفرتونو کې راګیر شومه، ستا د محبت د ګامه پرېوتم. او هغه د یوسف د کاړمار په شان، هغه د یوسف د کاړمار په شان، داسې د اوچت مقامه پرېوتم. هغه د یوسف د کاړمار په شان، داسې د اوچت مقامه پرېوتم. او هغه حوصلې مې پاتې نه شولې، هغه حوصلې مې پاتې نه شولې، بس د ژوند د لوی مرامه پرېوتم. مننه. او هغه حوصلې مې پاتې نه شولې، بس د ژوند د لوی مرامه پرېوتم. او فطرت صاحب دا شعر تاسو راړلی وي چې وخت نورې بیړۍ راته تر پښو کړلې، وخت نورې بیړۍ راته تر پښو کړلې، څه وشو که ستا د دامه پرېوتم. مننه. او مقطع ده چې زه جاوید اوس هغه جاوید نه یم، زه جاوید اوس هغه جاوید نه یم، اوس د هغه نوم او نامه پرېوتم. ډېره مننه جاوید شاه صاحب.